بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د یوټیوب چینل د قصو بابا نه یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم او ډیره یو مزیدار او خوندور قسمه تاسو لپاره راوړل ده او ذاتی طور باندې زما ډیره زیاته خوښه ده زمونږ مشرانو هم ماته کړې وه او یو د بل د نورو خلکو نه هم ما ډیره اوریدله ډیره مشهوره ډیره خوندوره ډیره مزیداره قصه ده تاسو به موریدلی او تا به موریدلی خو زه هم چې یو ځل بیا واورئ په نوی انداز باندې او پوره کې سواوري نو ډیر خوند او ډیر مزه به تیواله دا غنه مخکې د ټولو مینوالو او د ګلونو او د سبسکرایبرانو د کلیوالو د مسافر او د رونو او فندو او د کشرانو مشرانو د خوريونو د اوریرونو او د خوريانو د ټولو مننه الله مګل ګلزار ساته الله مخادبات ساته چې تاسو دومره ټیم ګوري چې راشي نو ما ویډیو لګینې په سبب پلندو راخلو وای چې پخوا په زمانه کې یو سوداګر او داغه نوم ګلسیرت ګلسیرت چې دا ډیر مشهور سوداګر او ډیر مالدار او خدای ول ډیر زیات مال دولت ورکړی او د تجارت کار به تکو سوداګر تاسو ما تیر دل هم ویلو چې زمونږ په علاقه کې سوداګر هغه سړی ته وای چې ساروی اخلي او خرسی خو سوداګر اصل کې تاجر تام ویل شي دکاندار تام سوداګر ویل شي او دغه سارو هغه سو خرڅول ولې چې اغم تجارت ته هر سامان چې اخلي او خرڅه دغه ته تجارت وای او هر تاجر ته سوداګر ویل شي دغه ګلسیرت چې دا سوداګر او الله ول ډیر مال او ډیر دولت ول ورکړي دا یو زیو دغه ګلسیرت نوم ډیر خسته ځوان او ډیر تکړه او ډیر نر هلکو او بلبلا یو ول خدای لور ورکړی وا چې پرنګ باندې ډیر خيستا او ډیر حسین او جمیل وا او ماشوم ولا نو داغې نومو خورشید بدن یو ورځ د سوداګر د خپل دوی ته وی چې بچوډیا ځما پلان کې خار ته ځما سودا راولما یا سولما د تجارت لپاره ځما او ته دا شکارو کې د خور سره بدی پاتې شي او زبلال شمه ولی چې د خور سره د پاتې کېدو بل څوک نشته ولی چې د دې سوداګر او د دې خورشید بدن مور چې هغه مړی د سوداګر خدا مړی نو په نور څوک نه نو دې د سوداګر د خپل جوړ و چې ته به پاتې شي نه خپه شي و چې نه بابا اسکل نه شي کېده ته دوه ځله درې ځله ته هندوستان ته لاړې د تجارت لپاره او بیا رالی او ته وی چې را پر روان ځل بدی بوزم را روان ځل بدی بوزم او دا ځل ته بیا وی چې زتا نه بوزم او ته پاتې شه نه دی په لغه بخامه خازم لاري خپه شي یاره سکه ولکم اوس زد نیولې دی او کور کې څوک شتم نه چې د جنې سره پاتې شي دا به سکه نو دوی ته و چې بیا د جنې سره بس کو چې ته زما سر دی خو پتا بوزم خو د جنې سره بس کو خورشید بدن سره بس کو بچا ته پاتې کو نو دا ځوی وته و چې یاره بابا کدي خوخاینو زمونږ د قاضي چې دی پرز کو زمونږ د کلی یا زمونږ د خار د قاضي چې دن دا ډیر ښه سړی دی او ډیر ښه مولا دی سبق ول هم وردی شاګردان دی بل ها هغه ته بیا والکو او هغه به راځي او دلته بوته سبق بوته وی د دې پرورش پکې زی خیال بساتی نو د سوداګر هم دا خبره خوښه شو ولې چې د قاضي چې دی نو د ښه سړی او ډیر شاګردان او ډیر خلک بولت لراتل ډیر نوم او ډیر قدر او عزت نو د دې سوداګرو جره به جوړې دا د خبرو وکړه او د تین علاوه خو ماته بل سلار نه خري جزاب دغه سی به وکړو نو دې سوداګر د قاضي راغوښتو او د تیوي چره قاضي صاحب مونږه خدا سي په تجارت په سفر باندې رواني کو او ډیر موده باد برازو هغه هندستان ته ولي چې په خوا خو پیدل سفر وي پیدل به خلک تل راتله او یو ځای ته چې بلاړه او پرس که داسې دومره لرې ځای ته چې بلاړو نو په هغې کې به د کلونو موده لګېده نو واپس راتلو کې به پوره ټایم لګېده نو هغې ته وی قاضي صاحب ته وی چې یاره قاضي صاحب دا ماشومه چې دا به ستا په حوالی او د دې به ته پرورش کوي د دې به ته خیال ساتي او همدې کور کې هر څه پوره دي د دنیا جهان مال او دولت او خوراک څښاک هر څه پوره دي تاسو به هم د څه کمی نه او زموږ تا نه به دا تمه کوو دا امید به کوو چې ته به دا جنۍ ښه وساتي او ښه پرورش به ولور کړي او د بچو په شان ته به وساتي نو قاضي صاحب وی چې یاره داسې هېڅ مشکل نه ده دا خدمت په زه کوم دې ته به سبق وغیره به وتم ځایم د دې پرورش به هم زکوم خیال به یې ساتم او ولې چې په بدله کې ولا تاجر دې کم دی دا سوداګر ولا ډیر مال دولت هم ورکو او ته وی چېر نور به هم تا ته داسې کمی نه نو د قاضي ته څه مسله به دې کې نه خیر
خورشید بدن قاضی تا والا کړه ماشومه والا او دغه تلاړه دا ګل سیرت او نیک سیرت روان شو لار روزې روان شو لاړه او دا قاضی چې دی دا به کله به په دې کور کې و د خورشید بدن سره او کله به اتلو راتلو او دې ته به سبق وي او د دې تربیت او پرورش به کوو د دې خیال به ساتو څه چې د روزمره خدمت ته هغه به کوو وخت تیریده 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 او د ورځو نه یو ورځ راله چې دا خورشید بدن لوی شوه لوی شوه او جنکۍ که خیال کړی تاسو دیو ډیر زر غټی اوس په دې نه یم پوه چې دا څنګه نو ګل خورشید بدن چې دا ځوانۍ ته ورسېده د وړوکوالي نه ښکلې وه ډیره ښایسته وه خدای وله ډیر حسن او جمال وله ورکړی او چې ځوانۍ ته ورسېده نو خو بیا نور هم هغه سره برسېره شو نور هم د هغې هغه حسن چې کوم دی نو هغه ښکاره شو او یو ګلاب چې کوم دی نو هغه غوټۍ کولا شو او ګلاب راوس پړځی شو نو زه اکثر ځان سره سوچ کوم نو زه یم چې دا دولت او حسن دې دواړو ته ایمان ټینګول ډیره ګران کار دی او چې چاو ته ایمان ټینګ نو بل څه شی د دیو ایمان د دغه سړي ایمان نشي خرابولی نو قاضي چې د جنۍ دا نقش و نگار ولیده او دا حسن ولیده نو د قاضي نیت خراب شو نیت خراب شو هغه وایي چې یاره دا خو کیدی نشي د دې جام نه خو ګوټ کول غواړي د څه ډېر په بانه څه په چل ول څه په ټوکو ټکالو کې څه په یو خبره په بل خبره کې دا خورشید بدن سنسنه څه په خبره پوهوله سنه څه په مطلب یې پوهوله او خورشید بدن پې پوه هم وه خو هغې به تې ځان ساته ولې چې هغه خو ډېره حیاداره او ډېره پاکه جینۍ وه هغې ولې ځان نه ورکو نو وچې نه شوه نو دې قاضي چې یو ورځې ورله کور ته راغی نو په سبق سبق کې په چل ول کې د خو سر ټوکې ټکالې او څه په خبر اترو کې څه کوشش کوو خو دې خورشید بدن پې ځان ننګاره کړی و نو چې آخر ونه شو نو دې قاضي دې خورشید بدن ته لاس ورواچو چې لاس یې ورته ورواچو نو خورشید بدن ورته وی جاره قاضي صاحب دا ته څه کوې ته خو زما پلار په ځای او زما مشر یې او زما پرورش دې وکړو زما پالنه دې وکړو دا خو تا ما ته لاس راواچو دا څه نه اساسه کې قاضي ورته وایي چې پی چال نشي کېدی ډېر ورځې مې تا ته سوچ وکړو ډېر ورځې مې تا ته چل ولګو فکر مې ته وکړو ته ځان په خبره نه پوه کوې نن که په زور یې وکړه په راضا یې خو لکه ماله به ځان نه کوې خورشید بدن ورته ډېر کوشش وکړو قاضي یو مینه ته یو خبره ونه منله وی چې په راضا یې او که په زور یې نن خو دې نه پرېږدم جنۍ چې آخر پوه شو چې یار سړی خو نه غلارېږي او نقصان در ته راپېښه یې نو دې ورته وي چې زه ټیک ته ته خو هسې هم نه قلارېږي او ډېر ارمان راغسې خو ته ځکه صبر وکړه دغلته یو دوایي د دا درله رالمه او دا دوایي چې دې وڅکله نو بس بیا به ته چې کوم دی نو د رنګینو د خوند نه به خبر شي او دا ډېره مزیداره دوایي ده ډېره طاقتوره دوایي ده او دا پخوانۍ دوایي ده زموږ زما ابۍ او داجي بس کله دا ډېره قیمتي دوایي دي ته لږ صبر وکړه په قاضي باندې خاصې هم سترګې پټې او څه چې وته راغې دا خبره وکړه او په دې خبره پوه شو چې یار جنۍ خو رضا شو بس په هغه بیا توره شپه وه بې خورشید بدن پاڅېده او په کور کې د نشې د زهرو یا داسې یو بوتل و هغې وله راواغسته او دې قاضي له ورکړه چې دا وس قاضي ټول بوتل په سر راواړو سمې په غړ غړ وس چې څنګه دا بوتل وسکه نو دې بوتل دا قاضي نشه یې کو او کهلی کو د خپل خود نه بې خوده شو دی یو طرف ته راغورځېد پرېوتو دې خورشید بدن بیا یو خوا بل خو کاته او په صحیح په لاس رانله خو یو طرف ته یو چاړه پرته وه وړکې ونې کې چاړه وه او چاړه د ډېرو مدو پسه چاړه وه زړه چاړه وه او زنګ شوې هم وه یعنی د کار د غوسولو د پرې کولو قابل نه وه خو د دې چې بل څه په لاس رانله همدغه چاړه یې راواغسته او په دې قاضي پسې ځان راورسه او د دې په دې قاضي په دې پوزه باندې دا چاړه کېښود چاړه پې کېښود خو په طاقت پې زور چاړه خو هلته پسه وه او غوسه یې نه کوله خو د دې ډېر زور او د غصې او د سوخ د وجې هغه چاړه څه نه څه ځای پورې په دې پوزه کې ښکته شو او چې څنګه ښکته شو هلته خو قاضي په نشه کې و خو خیر دومره تکلیف څوک برداشت کولی شو نو ده چې دا ولیدې چې یاره جنۍ خو رانه پوزه کټ کوي نو بس دې قاضي دا چاړه د ځان نه ډېر شو وغلو د هغه ځای نه پاڅېد په طریقه وتښتېد چې وتښتېده نو بیا به د شرمه دغه ځای ته نه راته
او په خپل ځای کې هم ځانې په پرده کې که ځانې پناه کړو په چا پسې به نه راوته نه چا سره میلاوېده او بانه یې سبانه وکړه چې قاضي صاحب چې کوم دی نو هغه بیمار دی او دی بې خو باسي. قاضي صاحب ډېر وخت په پرده کې وو ځانې پناه کړی او پوزې علاج ځان له کوو ځکه چې پوزه یې ښه پوره حده پورې غوسه شوې او مکمل ته کټ شوې نه وه. هغې د نر لور خو سم کار کوو خو لکه هغه چړی پاسه نو پوره ته کټ شوې نه وه او څه نه څه نښتې وه نو د ول علاج کوو ورو ورو د داغ زخم ښه کېده او خو که تاسو خیال کړی دا ژور زخم ښه به شي ښه به شي ښه به شي خو داغ نه پرېږدي. نو د دې قاضي په پوزه باندې د ده د ګناه د کولو د ارادې هغه داغ پې بیا هم پروت. وخت تېرېده یو ورځ په کې داسې راغله چې دا سوداګر چیرې دی واپس راغی د سفر نه واپس راغی خپل خپلوان او دا خلک چې کم دی یاران دوستان د کلي د ملګري دی ورله مخې له لاړه ټولو استقبال دپاره. دا قاضي چې دی نو ده هم د ځان سره سوچ وکړو چې د دې خبرې خو څه بند جوړول غواړي که پرس که دا سوداګر زمانه مخکې کور ته راغی او دې جنې ته دا حل وي نو دا سوداګر خو به ما ته څه نه څه مسله جوړوي خو داسې چل کول غواړي چې هم د دې سوداګر نه خلاص شم هومره نه دا تور راباندې مونه لګي بس دم زر دردان تیار کوو ځان یې برابر کوو په منډه منډه لاړ د سوداګر استقبال ته وته سوداګر لا را روان وو یعنې دې ښار ته لا را داخل شوی په لار کور ته لا نه را رسېدل ده پسې ځان ورسو نو سوداګر ورته هم ډېر خوشحاله شو دې قاضي ته او ګړه بړه یې ورسره وکړه حال احوال ته پوسې ته وکړو د جنۍ د لور ته پوسې ته وکړو بیا چې وله په پوزه دا ولید نو چا قاضي صاحب دا ولې دا دې په پوزه دا داغ او دا ولې دا چېرته خوږ شوی وي که څه چل شوی دا تپوس چې د سوداګر وکړو قاضي لږ ساعت لغلی شو بیا جاړه شور وکړه خو په نمونو دما کار جاړی وو سوداګر حیران شو خدای پاکه پس قاضي صاحب باندې څه تندر ولګي سړی خو جاړي څه وی نه بیا ته سوداګر هغه زوی نیکسیرت یم تپوس وکړو یاره استادجي یا سوداګره بخښنه غواړم استادجي یا قاضي صاحب څه چل شوی ده څه مسله شوی ده تاسو ولې دونه جاړی. سوداګر وی چې قاضي وی چې سوداګره تا خو ما ته خپل لور او خپل امانت ما ته حواله کړی او ما ډېر کوشش چې هغه مې په امان کې ساتلی وی او هغې له مې ښه پرورش ورکولی خو زه کامیاب نه شوم. سوداګر ته په حیرانتیا سر و چې ولې څه چل شوی دی هغه وی چې یاره ما خو به په هغې ډېر خیال ساتو او کوشش مه کوو چې هغې له زه ډېر ښه تربیت او ډېر ښه خوی وله ورکمه په هغې چې کم دی نو د وزیر د زوی سره یارانه دوستانه جوړه کړې وه زما د مخې به دا ګپ شپ او دا تګ را تګ کوو په ما دا خبره نه ځای ده نو ما ورته یو ورځ ووي چې دا کار به ته نه کوو ته خو ما خپل پلار ما ته حواله کړی وو دا کار ستا صحیح نه دی او ته د دې کار نه خلاره شه نو دغه د وزیر زوی او دې ما ته صلاح وکړه یو ورځ په ما زه په زور راګیر کړم او زه یې لاړولم خو دا چړه چې کوم دی نو زما په پوزه ولګېده او پوزه مې زخمي شو زه ترې راوتښتېدم او لور چې دې دا ځوانه شوې ده هغې نور کارونه شروع کړل نو دا خبره خو د یو پلار دپاره اورېده چې دی نو دا خو د توپې د ډز نه چې کوم دی نو کم نه دي د اسمان د تندر نه کم نه دي چې وادي او کم تي نه دي. دا خبره چې هغه واورېده نو هغه ډېر په غضب کې راغی هم خفه شو هم ډېر په غضب کې راغی ډېر قهر او غصه وله راغله او نیک سیرت ته دې زوی ته وي چې زویه شا به پاسه او خپېس په کوه او آس ته ورسه وخېجه او کور ته ځان ورسوه او زه چې دردمه نو چې خورشید بدن دې قتل کړي سر وله د تن نه جدا کا ولې چې دې چې کوم دی زما عزت خو په خاورو کې میلاو او بس نور څه اخوا دې خو خبرې پکې نه منم خو چې زه دردمه او د دې جنې قصه دې خلاصه کړي نیک سیرت هم آس ته وښودو په لاره کې هم په کشمکش کې دی په سوچ کې دی چې خدای پاک اسې چل به شوی خو په دې خپلې خورې بیا هم یقین دی قاضي په دې خبره یقین نه راځي. خیر دی چې کور ته راغی او څنګه په دروازه را ننوتو نو مشرور خو د خور دپاره د پلار په ځای او ډېر خویندې د وروڼو سره ډېره مینه لري هغې چې څنګه د خپل ورور ولیدو خورشید بدن نو رامنډې کړې په ځای او ډېر ورته خوشحاله شوه په خیر راغلی وکړو یو بل نه تپوس وکړو نو بیا نیک سیرت خفه وو نو تپوس وکړو چې ولې ورور جانه یا بای جانه ولې خفه یې نو هغې ورته وویل چې یاره داسې قصه شوې ده قاضي صاحب زمونږ بابا ته یا داجي ته داسې یو شکایت کړی دی او پتا یې داسې تور لګولی دی او اوس یې زه را ولېږلم ما ته وي چې ته چې هر حال یې چې زه زردمه او دا جنۍ دې قتل کړي د دې کور دې ختمه کړي
خو زما په تا پوره یقین دی او ما ته پته ده چې تا نه دا کار کړی دی او نه کولی شي، خو هلته ما ته بل سلار هم نه ده معلوم، خو زه داسې کار به وکړو چې تا له شا به کپړې مپړې ته ځان سره راوالو، ساسباب خوراک وغیره ته ځان سره راوالو، ما ته خو بله لار نه ده معلوم، خو زو بس دغه ځنګل کې به دې پرېږدم، وجلی خو زه تا نه شم وجلو، له میلاس نه درځي، خو دغه ځنګل کې به دې پرېږدم او مخکې دې الله عمل شون. خورشید بدن هم ډیره خپه شو چې خدای پاکه ما خو دا ګناه نه کړی دی او نه مې داسې سوچ راغلی دی او نه مې داسې کار کړی دی، دا زما سره سو ته نه کړی ګناه سزا ما ته میلاویږي، خو خیر د قسمت لیک راغلی او د پیښه راغلې وه، نو داغې سره سو بیا نه کېده، نو دا د خپل ورور سره په اس کېناسته، څه لږ ډیر د خوراک سامان وغیره د ځان سره واغسته او ورور دا په مخ کې کړه، نو څونه لرې چې د علاقې نه وتی شو، دغه حد نه وتی شو، دغې نه ووتو او ځنګل ته ورسېدو، نو هلته یې دا خور پرېښوده او په نزړه او په مات زړه او په ټکېدلې زړه ترې واپس شو. نو هسې چې سړی ذات داسې یو خوشي ځنګل ته لاړ شي، الک ذات داسې یو خوشي ځنګل ته لاړ شي چې ګیر چاپېره نور هیڅ هم نه وي، بل انسان نه وي او بس تش د ځناورو یره د ځناورو خطرې او خوشی تشې ځنګلې، نو ته ما چې الک ذات داسې یو ځنګل ته لاړ شي نو هغه به پکې څنګه یریږي، نو هغه خو یو جنۍ ذات و په کور کې همیش پاتې شو او ډېر نازک او یرندکې ذات و، دا چې څنګه په هغه ځای کې پاتې شو نو بس یره پرې غالبه شو او د هر طرف نه او ته تیاری ښکاره شي چې خدای پاکه د دې طرف نه بوس خطر راځي، د دې طرف نه به خطر راځي، دې طرف نه بوس یو تناور راځي، ما ته به نقصان نه ورسېد، دې غاړې نه به راشي، ډېره یاره پیراله. خو خیر ورځ دوه درې څلور اخر په دې ځنګل کې بتله، کله به یو خوا ګرځېده، کله به بل خوا ګرځېده، کله به بل خوا ګرځېده، یاره ته ختم شو. دې بیا په دغه ځنګل کې یو زړه ونه، ډېره زړه د مودو ونه وه او دومره زړه وه، اکثر که تاسو د بعضې مرګرو په دې ځنګلو کې یاره په خوانځي ځینو کې دا ونې لیدلې، نو چې ډېره زیاته زړه شي نو په منځ کې سوری شي، غاړو ته روغی او په منځ کې سوری شي، نو دې داسې یو غټه یو الهي ونه وه او په منځ کې سوری وه، نو دې هغه ونه د ځان لپاره مقرر کړې وه، په هغې کې به دای ساری ده دا ونې خواته یو تالاب و، ډېر ښایسته مزیدار تالاب و، قدرتي ځنګلي ګلونه په کې ټوګېدلي وو، نو هغه تالاب کې به دې د اوبو او د غسل انتظام کو او په دغه ونه کې به پاتې کېده، د خوراک څښاک سامان که دې ډېر زیات وړی، د درې ورځو وړو د پنځو د لسو ورځو به وړی، نو هغه هم ختم شو، جامې که دې دوه جوړې وړي، درې جوړې که ډېرې وړي، نو په هغه ځنګل کې په هغه بوټو کې چې به دا تله نو هغه په هغه بوټو پورې راښودې شي، ختم شي، حد تر دې چې بی حجابه شوه، خو ځنګل و ګرځېدا را ګرځېب د ځان پروا به ساتله او د خوراک د بارې په پاڼو شروع کړه، ولې چې مجبوري او بل سوونه او یاره تر هاتې خدای پاک ویسه چې په ځنګل کې عادت شوه. د ورځو نه یو ورځ وه چې د بلې بادشاهۍ نه یو بادشاه او هو سری وزیر و، هغو د ډېرو قیسو کې که تاسو به خیال کړی نو دا بادشاهان د ښکار ډېر شوقیانې، نو دغه وزیر او سره سنور کسان همي مرګري او سره مي او دا بادشاهي دوی په ښکار راغلي دي، ځنګل ته راوتي ښکار کوي ځانله، او د دې بادشاه سره سپي نو د ښکار سپي خپل ټرین شوي ماهر سپي، نو که اکثر دا ښکاري چې کوم ښکار وکړي نو په هغې پسې بیا منډې وایي هغه ښکار راټینګوي، نو د دې بادشاه سره دغه سپي ورسره وو او دا وزیر ورسره وو، سنور کسان نور مرګري ورسره وو، دا نور ملګري دې به بل طرف لاړه او دا وزیر او دا بادشاه په بل طرف لاړه، دی روانو روانو روانو، نو د دې بادشاه په دې سپو باندې سبین ولګېده، چې بین پې ولګېده نو بس دیو منډې کړې، دیو منډې کړې او د بادشاه پسې ور منډې کړې، دیو چې ور منډې کړې دیو اصل کې دا خورشید بدن یعنی دا جنۍ لیدلې وه، په دې جنۍ پسې منډې والی او دې خورشید بدن چې دا سپي ولیده نو بس منډې، دا سپي پسې منډې وایي، داسې منډې، دا سپي پسې منډې وایي، داسې منډې وایي، لد لد ته بس دې ته ځان ورسو، هغه ونې ته تینه نوته بره وخته او ونې ته به کوم چا ډډو په سوري کې په هغې کې ځان پټ، هلته پسې دا سپي ورسېده او لاندې په ونې سره ولاړو غفارې کوو، بل دغه طرف ته بادشاه هم ورسېده، بادشاه چې ورسېده نو بادشاه هم دا جنۍ سه یو نظر لیدلې وه، خو فکر یې پکار نه وکړه چې خدای پاک دا څه دي، نو آواز یې وکړو چې هر نمونه شی هر نمونه شی، نو را بهر شه، که نه را بهر کېږي نو دې ونې له اور ورکړم، خورشید بدن پیدا غړې آواز وکړو چې انسان ما او در بهر کېږم خو بی حجاب یم، او که تا سره صحیح صادر وغیرہ سره سری نو مال راکه چې زه ځان پټ کوم نو زه به در ښکاره،
بادشاہ والا خپل چکم داغه پسر سادر او هغه راکوز کو هغه تور گزار ک خورشید بدن د زانه هغه سادر د زانه چاپی رک کم چی ضروری حجاب هغه وک او بیا راوته چې څنګه راخاره شو او د بادشاہ پاغه نظر پرې وته نو باوجود د دې چې په ځنګل کې پاتې شو او په بد حال و ټکیدل را ټکیدل و اسخه پسخه خو بادشاہ پیړو ویلو یک دم پی یعنی اشق او دړون اړنا اړت لار وی نو دغه حال د خورشید بدن هم ناغه وته هم دغه سي وته په خلا ولاړ و هغه ته لادا پته هم نو چې دا بادشاہ د کاسخ کاری د قبل سو پدی کې وزیر راورسېد نو وزیر چې هم دا جنې ولیدا نو د خوته نیت خراب د دې بازي سړی چې کم ده نو آسی وای مچ کم ده نو جی نو پس خازه وکینی نو د دې بازي سړی هم دغه مثالی د د چې اوسیز ګورین د خوخېدو په ځای دغه نیت خرابې نو د دې وزیر ډایرک نیت خراب نو بادشاہ د خورشید بدن ته وی چې راځه زبر د ځان سره بوزما او په نکاح به دې عالمه اوس بس ته بې غمه شر نور د دنیا غمونه بهیر وزیر ته وچې نه بادشاہ سلامت دا شکې دا خو یو ځنګلي شی ده او د خدای خبر چې دا د انسان دی او که ځناور ده او دا څه بلا ده او دا ته کور ته بوځې او د محل ملکت جوړه ده چېرته څه سمج نه بدله وګورو چېرته د شعور او چېرته تعلیم یافته او ښکلي ښایسته جینې بدل وګورو دا څه بلا بوځي بادشاہ ده وي چې بس وزیر پرېده وای هر څه چې د خدا جنې ده بوځم وزیر بیا وایي چې نه بادشاہ سلامت یو پیره بیا په دې خبره سو چوکا او دا جنې چې ده نو دا ستا سره نه ښایي او دا خو ځنګلي ونې کې ځناور ماته ښکاري د دې وزیر ځوان پړ کې دا خیال و چې یار بادشاہ سلامت به دا خبرې کوو نو بادشاہ به دا جنې پرې ځای پرېږدي او چې دې ته لاړ نو بس زه به دې د لاسه ونیسم او زه به یې بوتم بس خپل مطلب پکې ورک خو بادشاہ به دې وزیر باندې غوږ ونه ګرو او خورشید بدن یې د ځان سره په اس کېنوله خپل وطن ته خپل ملک ته بوتله او دلته ورسره نکاح وکړه واده ورسره وکړو او د ځنګل نه د دې سخت نه خورشید بدن تیر اخر ووته د دې دا سخته او امتحان فیل حال د پاره ختم شو او دا لاړه د یو ځنګلي سیزنا یو ځنګلي ځناور بوته وای چې دا غینې لاړه یو ملکه جوړه شو ډیر په خوشاله او ډیر په مزو ژوند تیر دو بادشاہ چې کم دین او داغه هم ډیر په خوول جا عاشق او بادشاہ سړی نو هغه ته بد سکه می نو هغه هم ډیر خوشاله ساتل هات تر دې چې د خورشید بدن لا الله پاک زوی ورکو نو دا زوی رالویدو چې دومره رالو شو چې خپاړې شروع کړې خپاړې زمو پښتانه ته اکثره څوک ته خپاړې وي یا خړپوسې وي چې ماشوم پزمکه په دې لاسو داسې داسې ګرځي نو دې ماشوم چې دا خپاړې شروع کړې نو دا خورشید بدن او داسې په نظر و داسې ورته کاتب چې دې ماشوم دا خپاړې کولې نو دې ته کمپیوټر شاته بوتل چې یاره داسې خو ته هم یو ورځ ماشومه وي او داسې خو ستا هم یو ورور و ستا مور وه ستا پلار و داسې دې کور و داسې ستا کلی و ستا خار ستا علاقه وه هغه هر څه ستا نه پاتې شو ګوره چې پلار به دې څنګه مور خو خیر مړه وه او چې رور به دې ګوره څنګه نو دا خبره چې دې ته رایاده شو نو جړا وله ورله سترګو کې اوښکې رالې په دغه ساعت کې بادشاہ راورسېد بادشاہ چې راورسېد نو چې دې ته وکاته چې به جړا ده او دې الک ته ګوري او طبیعت ګډوډ ده نو تا پوښتې ته وکړو چې ولې څه مسله ده څه چلو نه دی ودی چې نه بادشاہ سلامتی سم نیسې دا خواسې بس لم لم سلک خفګان نه غي سترګو کې موخ خیال علي بادشاہ ته چې نه اوس به ماته خبره کوي ماته به قصه کوي چې تا ولې دې په سترګو کې خیال علي ولې په جړا شو تا ته څه کمې دی څه خفګان دی ته څه چل دی خورشید بدن او ته وی چې را ماته خو بادشاہ سلامت هیڅ کمې هم نشتی د هر څه پوره دي هر څه خوشحالي ده د دنیا جهان چې څه سیزونه دي د زندګۍ هغه ته مال راوړي دي هیڅ هم نه دي کوم هر څه پوره دي بادشاہ ته وایي چې څه کم نه دي نو بیا خو بل څه خبره ضرور شته هر څه چې دي ماته به خبره کړي چې ونه شو اخر خورشید بدن او ته وی چې یاره داسې زما یو ورور او داسې زما پلار او دا هغه قاضي کیسه وته هم وکړه چې یاره داسې په ما باندې هغه قاضي خدای دې دغه بیخ بنیاد وباسي هغه را باندې داسې تور ولګو نو د هغې د لاسه زما پلار په ما باندې د قتل نیت وکړو زما ورور یې راولېږو او زما ورور چې دی نو هغه زه په ځنګل کې پرېښودم د ځنګل نه تا راوسم او زما ته زما هغه ورور او زما پلار ما ته رایاد شو ډېر پړمې راوورېده نو بادشاہ ته وی چې غم ونه کړي دا لاسه داسې غټه خبره وه چې تا نه کوله ماته او ته بې غمه شه
او زه دا اوس ستا د تلو او د تګ انتظام کوم او لاړه به شو خپل پلار به ویني او خپل رور به ویني خو به پیړه موړ کې خو دیدن به وکړي او بیا به تې راځي. نو خورشید بدن هم ډېره خوشحاله شو چېر دا خو ډېر غټ کار اوس به لاړ شم خپل پلار او خپل رور به وینم. نو هغه هم ډېره خوشحاله شو. بیا بادشاہ سوچ کو چې رسوکو سره ولېږم. نو بادشاہ دا وزیر چې بادشاہ ته اکثر ډېر نږدې ډېر دراز او ډېر اهم کارونه پی کوي. بادشاہ ته خو د دې وزیر خنزیر د نیتو ته پته نه وه خو هغه یې باندې ډېر یقین و. نو وزیر یې راوغوښته او وزیر ته وی چې وزیر داسې کار وکړه چې دا خورشید بدن یعنې دا زما له ښځه به ځان سره کړي او نور نوکران څوکیداران به در سره هم زه کوم او تاسو به د دې خورشید بدن خار ته د دیو بادشاہی ته به لاړ شي دیو کلي ته به لاړ شي او دا چې څومره وخت هلته پاتې کېږي دا غواړي څومره وخت د دې رون رور او پلار سره پاتې کېږي دا غواړي هلته به پاتې شي او چې کله د دې مړ شو بیا راتله نو بیا به را روان شو ته به په دې باندې تادی نه. وزیر خو سوچ وکړو چې دا کار مې روان شو. وزیر وچې بالکل علی جناب او ته بېغمه شو او دا به مو خپه عبادت سره ورسو خپه عبادت سره به تاله راوړو ته بالکل بېغمه شو. خیر خورشید بدن سره د وزیر او سره بلهان او کران مرګري شو او دی روان شو. دی اتلو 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 سفر یې کوو پورا سفر یې وکړه تر دې چې دیو د دې بادشاہی نه د دې خار نه د دې علاقې نه ښه پوره بهر شو. چې د دې نه ښه پوره بهر شو نو دیو به چې ځای په ځای به کله پړاو کوو د شپې کله د مبه کوله. نو دې وزیر سره کم نور نوکران کم فوجیان یا سپایان چې سر بادشاہ ملګري کړي وو نو هغو به د شپې په نمبر څوکۍ کوله. ولې چې وزیر خو وزیر خو بیا چې وزیر پوه شو چې یاره مونږ خو پوره د حد نه راووتو پوره را بهر شو. نو ده بیا دا سوچ وکړو چې یاره اوس مې کار کېږي. ده بیا د دغه ته وویلې خپلو نوکرانو ته وي چې هلکه تاسو به داسې کار وکړئ چې یار تاسو ډېره شپه څوکۍ وکړئ او ډېره شپه تاسو څوکیداري وکړه او ستړي شوي بیا دغه شو نن ټول بېغمه سمبلی ټول بېغمه سمبلی او نن به ټوله شپه به زه څوکیدار کړم. نو دا خبره چې نوکران واورېده خو خدای خدای مسلمان وي دا خو دې چې خبره تا وکړه بادشاہ وزیر صاحب چې لګه په پیو کې چې کابین واچې نو هغو غله خو هم ده چې خبره کوله بس هغو خپلې بستري چې کوم دی نو خو ریکړه بېغمه سمبله سوده شو. کله شپه پخه شوه نو دې وزیر ځان د خورشید بدن خیمې ته راورسو او چې څنګه دننه را ننوت نو خورشید بدن په دغه وخت کې هم د قرآن پاک تلاوت یې کوو. هغه ماشوم یو طرف ته په بستره پروت و او دې قرآن اغستی او په ډیوې په رڼا کې تلاوت کوو لګیا. نو دا وزیر چې څنګه ورننوتو نو دا خورشید بدن راپاسېده. دې چې یاره وزیر راغلی څه کار بهی څه روزګار بهی څه خبره بهی. نو دې وزیر ډایرک دې خورشید بدن ته وی چې نن را نه شي خلاصې دې ډېر د پسې کړېدلې ما او ډېر مې راته تماشه کړله او تر اولې ورځې نه چې ما لیدلې نو ما ویلې دا دا جنې چې ما سیله کړلې نه نو خلارېږم ته چر ته خو لاړې زمانه بادشاہ ویوړې خو نن دې چرته پرېږدم او نن چې مې د باندې خپل ارمان نه رېجول نسانه نه خلارېږم. دې خورشید بدن وته هغه قرآن را مخې ته وو چې وزیر دا ته سکه د دې قرآن په خاطر د زمانه خلار شو اوس خو تا اوس د بادشاہ ښځه یم او د هغه په نکاح کې یم او ته زما نه ولې نه قرارېږي. نو دې وزیر چې کوم دی نو ډېر دغه کې دې سیم راځي ډېرو مشرانو دې سیم ویلي چې یاره دا سره توره په خاش کې نو توره یې راویسه او نعوذ بالله دا قرآن مجید پرې توره ووه هغه پاڼې پاڼې لاړ پر ځمکه وغورځېده. نو دې خورشید بدن پسې بیا د خپل زوی راچوت کو چې د دې ماشوم د خاطر د ماشوموالو د دې نازکوالی د ده د بېګنای د خاطر ته زمانه خلار شو ته زمانه ول نه خلارې. یاره وزیر باندې خو سترګې پټې وي هغه خو وی چې یاره چې هر څه دي خو لکه نن زه به خپل ارمان پوره کوم. نو هغه غرب شي چې د دې ماشوم نه یو خراب وویسته په توره باندې او هغه هم قتل. خورشید بدن ته چې پته ولګېده چې دا خو د باندې نوې ازمایش راغی او بل ازمایش ته باندې راغی او د دې وزیر نه خو نه خلاصې. یاره چې ونه شو نو دې خورشید بدن ته چې دا وزیر ته خو نه خلارېږي او زما چې څه خیال دن لکه ته نن ما خامخا لکه ته ما حاصلې نه مانه ته نه خلارې. خو زه داسې کار به وکړو چې ټیک ده نو تا خواسم ځان جوړ کړی دی خو زما خو بل سلار نشته ستا چې څه خوښه هغه به وکړو. خو زه داسې کار وکړه چې ته دلته کښېنه
او مونږ خو که فرض کا د شپې چار څه مونږ وکړو نو سبا له خو به خامخا د اوبو ضرورت بیا پیښیږي د غسل لپاره، نو تا داسې کار وکړه چې ته دلته کښېنو، زه دا منګی علم د لوښی د ځان سره والي وو، زه ځمه چې اوبه راوړم. نو وزیر هم جوش شو، خوشحاله شو، یاره بس جنۍ خو تن کیښه خو راضا شو. او د تختېدو یاره سوچ خو د دې د وجې په ذهن کښې نه وو چې دا جنۍ به وتختې، چې هغه وي چېره دا خو خوشي شاړه دا او دا بره د شپې چرته ځي دې ته ګورو تختېدو، نو دغه سوچ خو په ذهن کښې نه را. دا ښکلی ښه بېغمه په تمه کښېناست، یاره خورشید بدن به راځي او بس مزې د نن خو مې چاکه لګېدلله. خورشید بدن منګی په ترخ کښې ونیوه او د خیمې نه راووته، او د خیمې نه راووته او په تیز تیز قدمونو د خیمې نه رورو لرې کېده، رورو لرې کېده چې ښه پوره حد لرې شو. نو منګی یو طرف ته غزار شو او په منډو شو، په منډو شوه، چپل پیزار تې ځای په ځای پاتې شو او برغې اوښکې په مخ بیدې ولې چې زوی تې قتل شو. او لار ګودر طرف ته نه معلوم چې خدای پاکه کم طرف ته بزم، خو منډې وهي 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 ولې چې د دې وزیر د دې ځناور نه ځان خلاص کړي. بیا به ګوري چې څه کېږي څه پېښېږي، څه الله پېښه کړي. نو دا چې تلا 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 له دې ښه پوره رفتار وکړو، پوره سفر یې وکړو، حتی تر دې چې سحر رڼا ولګېده، هلته خو وزیر ته پته ولګېده چې یاره ښځه خو لاړه وتښتېده، ښځه خو بیا رانهله. او چې کوم دی دلته هلک ماشوم قتل کړی پروت دی او قرآن پاڼې پاڼې پروت دی، ته دې به اوس څکې. نو ده د ځان سره سوچ وکړو چې څنګه د سهار رڼا ولګېده، نو ده شور جوړ شور جوړ کړو، ټول نوکران سپایان څوکیداران راټول شو وایي چې څه شلی څه وایم ده. نو ده راغوسه وایي چې دا وګورې ښځه خو چېرته تښتېدل ده، د شپې نیشتې وو، زما سترګه لګېدل وو، هغه د بادشاه هغه زوی هم قتل کړی او قرآن مجید یې هم نعوذ بالله پاڼې پاڼې کړلی وو. داسې چل شوی دی د بیا دیو ټول د دغه ځای نه واپس شو، واپس د دغه ځای نه لاړو. بادشاه ته هغه وزیر ورته د مکر او د پریب هغه اوښکې چې کوم دی هغه ورته وبیولې، وایي چې بادشاه سلامت تا ته خو ما ویلي چې دا یو ځنګلي ښځه ده، دا اوس د دې مثال د ځناور دی، هغه د ګورو تا سره چې کوم وخت هغه یره سره واړو او ستا هغه زوی هغه ماشوم یې قتل کړ او داسې کوم دی نه خدای خبر چې د شپې چرته غیب شو تللی، تا ته خو ما ویلي، تا ته ما خبره ونه منه. بادشاه دړه دا خبره نه منله، خو بل څه خبره پکې چاله ورتلم نه چې یاره بادشاه سلامت دا چل نه دی شوی، دا چل شوی دی. بادشاه ته انغلی کوي چې زه خیر دی وزیر، تا خبره کړو خو بس د قسمت لیکو راغې او پیښ شو، نو اوس به څه ووایو. دا خو د دې دی پورې خبره. بل طرف ته چې کوم دی خورشید بدن چې وه هغه منډې وهلې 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 روانه وه، ورځ واغې سفر وکړو، په بد حل وه، وږې تږې وه، کپړې چې کوم دی نو هغې د خولو نه او د ګندونو نه خرابې شوې وې او د تنانه لباس و. نو دا تلا په یو شړه کې د یو شپنکي خواله ورسېده، شپنکي خواله چې ورسېده نو شپنکي چې په دې نظر پرېوته چې یاره ماشاءالله داسې ښایسته جینۍ او داسې حسنداره او مزېداره جینۍ چې په تې شړه کې څه کوي او چېرته راوازنه، نو غږ یې پېو غږ یې پېو کړو او دې ته وي چې یاره ته چې هر څوک یو هر چېرته روان یې، خو زما ډېره خوښه شوې او ډېر مې ته باندې اړه راغلی ده، او ته دې څه کار وکړي په دې شړه کې چې ته ګرځې، نو ماته پته ده چې ستا را سره څوک نشته، ته دې څه کار وکړه چې زما سره نکاح وکړه او زما چې څه مال دولت دی او څه چې کوم زما څاروي دی او ګډې بیزي دا بار څه ستا یو مزې به کوې او خاني به کوې زما سره ښه. نو دې خورشید بدن سوچ وکړو چې د دې شپنکي سره که لانجه هچې، نو که دې را سره زور شروع کړي نو ښځه ذات یې، نو خو رڼا ورځ د ده سره به سګې. خو یو سوچ په دې ذهن کې وکړو، نو ده ته وایي چې ته دې څه کار وکړه جی، بس سره خبره مې خوښه ده، خو ته بس دغه یو خبره وکړه چې زما دا کپړې چې کوم دي نو دا ته واچوه او دا خپلې کپړې ماله راکړه، او شا بس غله او چېرته ملا پیدا کړه او ملا راولې چې دواړو نیکه و. شپنکي چې دا خبره واورېده هغه زما مدې شو، شپنکي وایي چې زه هغو دواړو کپړې بدلې کړې د یو بل سره چې کوم دی، نو هغه خورشید بدن د شپنکي دا کپړې واچولې او دا خپلې کپړې د شپنکي له ورکړې. نو بیا دې شپنکي د خورشید بدن ته وایي چې زه بس ته د سارو تماشې کوه، د دې کمګړې بي چې د دې خیال ساته، او زه لاړم او دا رځ چېرته یو طرف نه ملا را پیدا کوم راځم. نو هغه چې څنګه دی د خورشید بدن نه پناه شو، نو خورشید بدن چې کوم دی کپړې مپړې خو اچولې وې او ځان یې برابر را برابر کړو، ټوپو مې پی په سر کړه او په داسې انداز کې ځان فټ پاټ کړه چې دا پته لګېدنه چې یاره دام چېرته جینۍ دی. دې وې یاره دې لانجې نه خو مې ځان خلاص کړه، ولیکه دغه زنانه لباس را سره وي او دغسې رنګ او دغسې حسن مې وینو ځای پته یې راته دا لانجه جوړېده. او چې څنګه دا شپانکۍ ته پناه شو، نو بس دې بل طرف ته خپې سپکې کړې، تلا تلا تلا
او پورا لاری وه ته تر دی چې یو خار ته ورسیدا خار ته ورسیدا او په خار کې یو بوډا نان بایو داغه اوټلو او چې کوم دی هغه به سره نه چلیدو عجز باسي ناسو د ځان نه به مچان شړل نه به ولا گاک راته نه به ولا سو کسان راتلو خپه به ناسو چې خدای پاک زماره کاروبار به په ستري روان شي ورځ ته ورځ دا کاروبار غوړېدا او هغه ته خطاوان کې د خپه کېدا بری بازار کې کوم دی ګیر چاپیر کوم نور اوټلی وی یا دکانونه چې هغه به یو غرب چلیدا د څه بچا کاتم دا بوډا ډیر خپه و نو خورشید بدن چې تلا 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 نو دی خو بیا د الک پجامه کې و د نارینه په لباس کې و نو بیخی الک کاری دا چې تلا تلا نو بس دا بوډا سره نوکر د بوډا سره نوکر شو دا سره نن بایو شو دا سره کاروبار شروع کو نو خدای د دې خورشید بدن په لاس کې دونه ذایقه او دونه خوند پکې اچول چې د دې هغه ترکاری د دې چې کوم د لاس جوړ شوی هر څه چې هغه چې چا یو ورځو خواړه نرور وته خلک پر روانې دي او بل د دې خو رنگ هم خو خو دا خو پته نه لګی چې د جینې د نو رنگ هم خو ارش به اسبه بيدار چا مين راته د لری نه چې خلکو دی لیدنه بس دی هوټل ته براته وېد رو پر رو پر رو پر د دې بوډا په دې هوټل باندې دومره غاڼه شو دومره په غاڼه شو چې غیر چا به دې کوم هوټل بیا شړ شړ شي او دا غو ترکاری چې کوم دا دا و چې کوم د خوراک سامانونه دا غو په خول او په پتیلو کې بس خا کې دا غو په خول او په پتیلو کې بس خا کې دا بس یو طرف ته به ورغولې هغه هوټل والا هغه نن بیان هغه دکانداران چې کوم دنو هغه چې ونه شو نو دا غمل کو دا غزه بادشاه ته پر یاد وی ور پاغه بس لاړ بادشاه دی ویجار بادشاه سلامت او دی سړی خدا سي عجیب او داس داس نن بای را وسه چې دغه څه په چل مونږ نه کوي او دې چې راغله ده نو زموږ چې څه گاکو زموږ څه کاروبار او هغه ټول تل ده او دغه نن بای سره لګیدل ده او مو خدا سي اریان ناسو زموږ خدا یو روپۍ کاروبار نه کیږي غر شو تبا ته برای مهرباني زموږ دریا مسلې حل لو بس بادشاه سلامت بیا داسې پیسله وکړه دغه بوډا نن بای امر وغوښتو بیا داسې پیسله وکړه بوډا نن بای ته وی چې ستا خواسم کاروبار چلیږي داسې کار به وکړي چې په هفته کې به یو ورځ به ستا کاروبار چلیږي یو ورځ به ته خپل هوټل ګولاوې او بقایا د شپږ ورځې چې کوم دی نو دا به تا نور دکانداران به تاله کاروبار بوډا نن به وی چې ټیک ته دې ته هم جوړې مه دغه هم څه مسله نه ده نو بیا به چې کله د ورځې تقسیم شي نو چې کله به یو ورځ د دې خورشید بدن دلی د هوټل نمبر به نو په هغه ورځ چې څه د بازار خلک به څه دا خو دی خو د چا چې کوم به نو داسې درړه به پې جوړو چې یو ګڼه به نو ښه کاروبار به دغه چلېده او چې بقایا به دغه هوټل به بند شو بقایا دغه هوټل به بیا بولم څوک نه راته ډېر خفه وو هغه نن بیان چې خدای پاک څه وکړو ښه ده خبره خو په دغه ځای پاتې شوه دیخوا سوداګر چې کوم دی دی اوس په کور کې ناست دی د ګلچیرت او د لورې په دې اړه ډېره راوورې د چېره داسې زما لور وو داسې ماشوم او ما پرېښو په کور کې رایاده شو ته نو خپه شو نو دې ځوی ته تاسو کو چې دا جی ولې داسې خپګان نړل راغی او څه سوچ واغستې هغه وي چې بچوړیا داسې زموږ لور وو ستا خور وو پلان کې پلان کې پلان کې کسې وته وګړي نو هغه ورته ویره بابا که خپه کېږي نه غوسه کېږي نه که ماته څه نه ویني خبر وکړم نه هغه چې وایه خبره کوه نو هغه ویچې یاره بابا هغه خو ما قتل کړی نه و زما هغې له خو د قتل له مې لاس نه ورته د هغې وجلو له زما لاس نه ورته هغه خو ما بولې په پلان کې ځنګل کې مې پرېښ نو پلار دړنې م هغه خفګان هغه غوسه تې وتې وه نو هغه هم ویچې یاره بچیا دا خو دې هم جوزه ښه دي کړي دي او زه چې زو بس هغه ګورو را لټوي چېرته په ځنګل کې خدای خبر دي د هغې به څه حالي او ډېر عمر خو ډېره مودو شوه او زه چې زو چې لټوي دې دواړه د کوره ووته او پتکل شو پتک شو جار دا جنۍ چرته ولټوي دیخوا بادشاه چې کوم دی د بادشاه بړه کې هم شک خو به وایه چې یاره دا خورشید بدن خو زما سره پوره عمر خو هغې لې چې څنګه خدای رنګ او خواهش ولا ورکړی داسې ولا خوی هم ورکړی عقل ولا هم ورکړی هغه چرته داسې کار کولی شي یقیني نه منله نو هغه هم یو ورځ د دې وزیر سره سره شو او د دې خپلې بادشاهۍ نه د ښکار په نیت راووت او وزیر ته وي چېره بس دواړه ښکار لځو ګردو به ډېر اخبات به راځو دې علاقې ته خپل بادشاهۍ ته او خو ګر چکر لګاو خو پړه کې دا غلا و چې یاره که دا جنۍ د خورشید وطن ماته چېرته بېلو نو دی د خپل بادشاهۍ نه راووتو د خورشید بدن په تالاش دیخوا چې کوم شپنکې ما تاسو یاد کړی وو چې هغه تلی وو په مولا پسې چې یاره به مولا راولم او ما ځیرې بس یاره کاتا بره زما بنجکاو
آغاز ما چې مولا راوس نو جنې چرته وو خورشید بدن چرته وو نور سره چرته اگړی بيجي تم تلوي دا کې نه بدما شو او اجنې تم تلوي نو هغه بیا لولا پکر دی چې د کمې غاړه بوز دا جنې را پیدا کم جر دا غزل خو زما ډېر تاوان شو جنې هم لاړه غیب نو دیو ګرځېد روانو جنې لټوله دا درې واړه ګروپونه چې کوم دي وتره تشپان کې بل طرف ته بادشاه وزیر ته خو خیر پاته نه وه خو د بادشاه د ښکار په بانه چې خو بادشاه په خپله او بل طرف ته د سوداګر او زوی د دغه نیکشیرپ دیو درې واړه ګروپونه راغلي وو راوتي وو د کوره د خورشید بدن په تلاش راتله درې واړه په یو ځای کې قدرتي خبره چې یو ځای شو نو اوس خو یو بل ته خو دا خپله مدا نه ښکاره کوي چې هلکه ته د سره پاره راوتې کور د کور نه بل هم نه وو چې هلکه ته د سره پاره راوتې خو بس د لارې ملګري شو د یو بل سره ګپ شپ او سلام کلام وو په دې ګپ شپ باندې روان دي تیر اخر دا چې هم هغه ښار ته ورسېږي چې په کوم ښار کې خورشید بدن په یو هوټل کې دی نن بھائی سره چې کوم دی نو نوکر وه نن بھائی وه سره هغه ښار ته ورسېد او په دغه ورځ د قدرت خبره ده چې د دغه خورشید بدن لري د هوټل نمبر نو هغه کولاو دی خو سمه ګڼه پی جوړه ده دی خو پوره سفر کړی او ډېر ستړي شو ډېر وږي شو نو دې سوداګر وي چې یاره مرګرو که تاسو خوښه نو چې دې هوټل ته ور وګرځېږو زما دا خیال دی چې یاره ډېر ښه هوټل ډېر غټ هوټل ډېره ګڼه ده پی نو خوراک مراک به هم د دې ښي دلته به خوراک وکړو ډېر ستړي شوي نو نن شپه چې کوم دی بدلته سر بادشاہ دوی چې الګه ملګری تا خو ډېره ښکلي خبره وکړه او زما هم دغه چړو او زه چې ور واپس شو نو ټول دې هوټل ته ور روان شو دغه د خورشید بدن او خو مخامخ په دې هوټل کې ولاړ وه پخلی مخلی کول او کار وغیره کوم د هوټلو دغه چې هغه کو د دې چې څنګه نظر پریوته نو نو خو د سره ټولو پیژند سره د دې شپنکي ښه بخنه غواړم په دې یو ځای کې خطا شوم چې دې سوداګر او نیکشیرت چې د کور راوته نو د دې سره د قاضي سره هم د کور راوته دا قاضي سره هم راغلی نو دغه کسان چې څنګه راله را مخامخ شو رانږدې شو دې هوټل ته نو دې خورشید بدن دا قاضي هم وپېژندو دا پلار او ورور هم وپېژندو دا خپل خاوند د بادشاه هم وپېژندو وزیر او هغه شپنکی هم وپېژندو ټول یې وپېژنده نو دې څه کسانو ته ډېره خوشحاله شوه او دې څه کسانو ته ولا ډېره غوسه وراله خو خیر دا کسان چې راله خو هم دې هوټل ته را روان دې هوټل ته راننواته څنګه راننواته نو دې خورشید بدن وته چې کوم دی نو میز ورته خالي کړ او دوی له خوراکونو د دنیا جهان چې سم مزیدار مزیدار کم ښایسته شي نو آب وړه او دوی ته به کې خو ښه خاطر مدارات او ښه خدمت دا وکړو نو بیا وته هغه وویل چې هغه نن بھائی دا خو یاره ماشاءالله تا ډېر ښایسته خوراکونه او ډېر مزیدار خوراکونه دې پاخه کړو او دا هو دوم چې څه خیال نه نو ستا په سر دا هوټل روان دي دا بوډا نن بھائی وته وویل چې آو یاره دا خبره تاسو صحیح ده دا الک چې کوم ورځ راغلی الک هغه چرته خو هسه پیژني دا الک چې د کوم وخت نه راغلی دی نو د لاسه خدای پاک چې مالا کوم دولت راکړی نو دومره ما چرته لیدلی نو او زما پیړۍ پیړۍ نسلو نه خواړی او دا الک اوس ماته دسې دی لکه زما زوی او زه یې ډېر په مینه او ډېر په محبت ساتم نو بیا دې کسان وي چې یاره موږ خو پاتې کېږو نن شپې ځای نو شپې د ځای انتظام هم وشي داسې یو حال یو کمرې داسې یو ځای چې هغو پکې ناسې ګپ شپ لګی نو دا خورشید بدن چې کله د ماښام ټایم شي دا ټول ناسې ګپ شپ لګی نو دا هم راشي دوی خبرې اترې کوي نو دی د میلمنو تپوسو کې حال احوال معلوم کی بیا ورته وایي چې یاره میلمنو داسې خو ناسې ګپ شپ لګوي خو داسې کار وکړي چې تاسو ماته څه قصه وکړي او بیا به درته زم څه قصه وکړم دا وخت به پېم خطیر شي او شپه به پېم خطیره شي مشغول به شو بې نو دا ټول وو تیار دا باندې وکړي چې یاره موږ خو ډېر سړی وو ډېر سفر موږ کړی وو په بد حال یو والا که نن بھائی تا سر کس خیسہ ونی قصہ دل درجہ نو تم کہ خیسہ خیسہ کو ډیر خوان بو دچ دا قصہ و منو پخوا د ټیم تیرول د پارا د انټرټین د پارا دک قصہ و نو په کسی بار مډیر خو خوان وخت تیر دا او یو ډیر مزیدار شی دی خا نو خورشید بدن وی چټی کړه قصہ با زتا ستا کوما خو زما د قصې به یو څو شرطونه دغوی چې څه شرطونه بھائی دوی چې زما په قصې کې به دا شرطونه وي چې د څو پورې ما قصه نه پوره کړې نو دا ور به زه باندومه اوس کچاله واړه بول یا ډک بول ورځي هغه دې لاړ شي هغه دې وکړي او بیا دې راشي نو زما په قصې په دوران کې به زه څوک بار ته نه پرېږدم دغوی چې ټیک د دا خو هېڅ خبره نه ده
ټول واته چې کوم ضرورتو هغه پوره کړه واړه بول او غټ بولی پوره کړه او بیا را لکې ناست د بوډا نن بای ناست قاضي او شپنکی او وزیر او بادشاه او نیکسیرت او ګلسیرت دا ټول ناست نو دی خورشید بدن قصه شروع خورشید بدن قصه شروع کړه داسې په یو خار کې دا قصه چې کوم دی څه لږه لږه د سر نه شروع خو په من منځ کې ډېره مزیدار ده نو داسې نه چې تاسو ورتړ ووایي دیو ته قصه شروع کړه چې داسې په یو خار کې داسې یو سوداګر خدای والا ډېر مال دولت ورکړی وو د هغه یو زوی وو او یو والا خدای لور ورکړی وو او د هغې خورشید بدن نوم وو او ډېره پرنګ ښایسته وه او ډېره مزیداره وه او بیا د شاه بادشاه چې کوم دی نو هغه چېرته یو ملک د تجارت لپاره ته زوی هم ورسره روان شو زوی چې ورسره روان شو نو دیو دا جینۍ چې ده نو دا ماشومه یو قاضي ته یې حواله کړه د قاضي به هغې ته سبق وي او د دې تربیت پرې کوو د دې خیال به یې ساته خو چې دا جینۍ چې کله غټه شوه کله د دې حسن راوغړېد راښکاره شو د دې قاضي ورته نیت خراب شو د قاضي به بانه بانه د دې جینۍ دا چلولو کوشش کوو خو دې جینې چې کوم دی نو ځان بوله نه ورکو نو یوه ورځ دې قاضي جبرن او په زور باندې دې ته لاس ور واچو نو هغې وله داسې په ذریعه باندې د نشې ګولۍ یا څه دوی ورکړه او بیا یې د هغه په پوزه باندې داغ ولګو او هغه قاضي ته وتښتید نو بیا پلار چې کله راغی کلي ته نو دې قاضي ورته دروغ وی او دې جینۍ باندې تور ولګو په خورشید بدن باندې نو پلار خو لا کور ته رارسېدلی هم نو پلار دوی راولېږو شا به ځان رسواو دا خورشید بدن چې کوم دی نو دا قتل کړه او د کور نه یې غیبه کړه بیخ بنیاد واست په دې ځای کې چې دا خبره د قاضي واورېدې چېره دا قصه خو زما د هغې په شانې ښکاري نو ده دسې ولګو نیکو خو د داسې پاپاسېدو شو یاره جي داسې خفه کېږي نه یاره د خېټه کې ډېر سخت دړ لاچو شو او زه لږ پاسمه لږ دا تکلیف ختمومه دا غړې ژوله سوداګر بلې سټ کې ګزاره کو چې کښېنه کښېنه خدای دې بې خو باسه تا خو وسار ته کړي او وسارې بیا وځي او تا ته اول اوله کې قصې شرطونه ویلی شوي نه وجاره د قصه کې به منځ کې به بهر ته نه وځي نو د قاضي سره خو بل سلار نه وه هغه غلی کښېناسته بیا بادشاه د سوداګر د خورشید بدن ته وي چې هلکه نن بهیې ډېره مزیداره قصه دې شروع کړله شابه قصه چې کوم دی نو هغه جاري ساته ته خپله قصه جاري وساتله بیا وی چې یاره دا جینۍ چې کوم ده برې ځنګل کې دې سپاتې کېده یو ورځ د یو طرف نه بادشاه راغی او دا جینۍ د بادشاه سپي په زور پسې شوي او دا جینۍ ته په ونه کې پټه شوه بیا به د بادشاه آواز وکړو نو د جینۍ بادشاه ته وي چې ماله د حجاب لپاره څادر وغیره راکړه بیا چې دا بادشاه د دې ونې نه را دا جینۍ راووته نو بادشاه دا جینۍ د ځان سره بوتله او نکاح پرې واچوله واده یې کړه ځان ته نو ډېر وخت د دیو تېرېده او بیا داسې یو زوی پکې د دې خورشید بدن وشو د دغې جینۍ نو بیا د جینۍ بیچاره یو ورځ خپه وه په خفګان کې وه په سترګو کې اوښکې رالې نو بادشاه ولیده بادشاه دې تپوس وکړو چې ولې نو دې خو اول حل نه وي خو چې بادشاه بې زورور شو نو بیا ورته حل وي چېرهسې مو پلار او ورور مې یاد شوي نو بادشاه ورته وي چې دا څه مشکله خبره نه ده نو وزیر او نوکران یې ورسره مرګلي کړه دا ولېږل نو چې کله دیو د خپل حد نه بهر راووته نو د وزیر چې کوم دی نیت خراب شو نیت خراب شو او وزیر د خپلو کسانو ته وی چې یاره تاسو به نن څوکۍ نه کوئ زه به څوکۍ کوم او دا دغسې د شپې په دې جینۍ پسې ورغله په دې خورشید بدن پسې ورغی نور ټول څوکیداران دو دی په دې جینۍ پسې ورغی نو جینۍ خو تلاوت ته ناست وه نو ده هغې ته وی چې یاره زه خو تا ته نن لاس در اچوم قلارېږم نو هغې ورته څه د قرآن خاطر ولا ورکو نو هغه قرآن هم نعوذ بالله په توره وو بیا ورته ماشوم خاطر ولا ورکو نو ماشوم هم په توره وو قتل یې کړه او بیا چې دا خورشید بدن پوه شو چې یار دی خو زمانه نه قلارېږي نو بیا یې ده ته وویي چې یاره ته خاص هم نه قلارېږي دا کار به زه وکړو خو ته کښېنه او ځم چې وبراول نو دا خورشید بدن چې څنګه د دغه ځای نه ووته نو وتښتېده دغه ځای نه په دې دی کې چې وزیر ته پته ولګېږي چې غرق شوې یا دا خو ساغه قصه کوي او د خدای مسلمانه ګیری که خو چېرته پسې طریقه خپېس پکوو نو ده وی چې یاره خبر نه شي یاره تاسو یاره زما خو برې خېټه کې ډېر سخت دړ لاچو او زه یاره چېرته داسې وځم لږ دا خپل ضرورت پوره کوم او ډېر سخت دړ مې پرې خېټ دا کولمې مې د یو بل نه تاو شو دا غړ چې بادشاه پرې سټ کې وو کنه چې کښېنه خبیثه غوندګي تا خو اوس هر څه وکړه اوس وته ویو تا ته دې نن بای درته په اوله کې ویلي نه وو چې یاره زما د قصې په نیمه کې به بیا څوک نه پاسي دا شرط یې اورېدلی نو هغه مجبورن کښېناست بیا بادشاه دې خورشید بدن ته وي چې هلکه نان بایي ډېره مزیداره قصه دې شروع کړل زما په دې ډېره ټکور لګي
او شابه دا قصه مخکې کوه. خورشید بدن بیا قصه مخکې شروع کړه، بیا یې ویل چې یاره دا جینۍ چې کله د دې وزیر نه راوتښتېده نو بیا راتله راتله راتله، نو داسې یو شپنکې والا مخې له ورغی. شپنکې ورته هم ویل چې یاره ته چار څوک یې خو اوس به زما سره واده کې او زما سره ماته به ما سره به نکاح کې او زما سره به پاتې کېږي. نو دې خورشید بدن بیا دا څوک جوګو چې یاره د ده سره خو هم زور نه شي کولی او په چل ول کې به دې ځان خلاصې. نو دې خورشید بدن د شپنکې ته ووي چې یاره ته را خپلې جامې ما له راکه او زما را ته واچوه او لاړ شه شابه ملا راوله. دا شپنکې به دې ملا پسې لاړ او دا خورشید بدن د دغې نانبایي نه هم راوتښتېده او د دغې نانبایي نه چې د بخنه غواړم د دغې شپنکې نه چې راوتښتېده نو بیا اتله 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 نو په یو ځای کې په یو ښار کې داسې هوټل و او په هغه هوټل کې د یو نانبایي سره نوکره شو. بیا نور د کیسې نه نیم خبر. نو تاسو که خیال کړی داسې اکثر څوک داسې سسپینس والا قصه کوي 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 او اچانک چې کله د اینډ د اختتام ځای ته ورسې بس یکدم ځان کې چې بس نور ته نیم خبر. نو سړی و چې خدای پاک د سره اوسه کله که دا قصه خو اوس پوره کړه کنه دا قصې دا حد خو ته ووایه. سړی په شک کې چېره اوس پسې چل شوی او بل هلته خو د سوداګر او د بادشاه هم دغسې واشوی او سره د دې خورشید بدن غرور نیک سیرت چې یاره دا قصه خو زموږ د په شان د ښکاري او د دې قصې دا حد خو اخرنی حد خو معلومول غواړي. نو دا ډېر په دغه کې دوی چې علاقه نان بھائی هر څه چې کیا خو د دې قصې حل موږ ته وایه اخر کې څه چل شو اور موږ ته ووایه چې دې جنۍ سره اخر کې څه چلو او دا څه شوه. نو چې دې ټولو ګڼه خو پی وسره هغه بوډا نان بھائی هم ناسو. نو هغه ورته هم وایي چې علاقه دا دغه وکړه دې قصې اخر حل ووایه که نه تا خو یاره صحیح ځای به کې پرېښو دا جنۍ څه شوه. نو دې خورشید بدن وي چې ځا که تاسو جنۍ لیدل غواړئ نو پنځه منټه صبر وکړئ. د هغوی حیران شو چې خدای پاک دا لږ څه وایي. دا خورشید بدن لاړه خپلې کمرې ته ننوته او خپل کم نارینه لباس چې دی دا یې وویستو او زنانه لباس یې واچو خپل ځان یې سینګار کړ ویښته مخته برابر کړه او سمې کپڑے یې واچولې. نو او بیا بهر راووته چې څنګه بهر راووته دا خورشید بدن چې کله بهر ته راووته او د پلار څنګه ولیده نو مخې سره وپېژنده چې دا خو ټیک زما هغه لور ده. رور چې ولیده نو هغه هم وپېژنده چې هو دا خو زما هغه خور ده. د بادشاه چې ولیده نو هغه هم مخې سره وپېژنده چې دا خو زما هغه ښځه ده او سره د وزیر د شپنکي د قاضي هم وپېژنده چې خدای پاکه دا څه تندر نه رانازل شو دا خو هغه جنۍ ده. نو دا خورشید بدن چې څنګه راووته نو لاړه د پلار او د ورور نه تر غاړې وته خې وته وجړل او بیا د پلار په خپو پرېوته. هغه ته ویي چې دا جی یا بابا په ما باندې دې قاضي چې کم دی نو داسې الزام لګولی او داسې چل یې راباندې کړی او خو دا ما چې څنګه قصه وکړه نو همدغسې ما سره دې قاضي کړي او تا په ما باندې چې کم دی نو د قتل حکم دې راباندې وخي چې ورور دې راپسې راولېږه خو دې ورور په ماړه وخوب کړو او زه یې داسې پرېښودمه او بیا دقې بادشاه زه واده کړی وم. بیا زه په تاسو پسې واپس راتلمه خو دې وزیر قبیح شي چې کم دی نو زموږ سره دا عمل وکړو دې زه ته زه راورسېدم. نو پلار چې کم دی نو هغه هم ډېر خفه شو دې لور ته ډېر وچړل. بیا خورشید بدن راغله د بادشاه په خپو پرېوته. نو بادشاه هغه راوچته کړه او ځان ته یې نږدې کړه وته وی چې هیڅ غم مه کوه په ما زما چې کم دی نو په تا باندې لاول نه د دې خبرې څه شک او څه یقین مې د باندې نه و چې تا به دا کار کړی خو دې وزیر دا خبره کړې وه او زه هم په دې په انتظار کوم چې دا خبره به ورځ ما ته راښکاره شي د دې خبرې تحقیق به وشي د دې خبرې سر به معلوم شي. نو هغه هغه د نن معلوم شو او ته بالکل بېغمه شو او ستا چې کوم ګناهګاران دي نو هغو ټول به زه نن سزا ورکوم او یو سړی به زه نه پرېږدم. بیا بادشاه په غوسه کې پاڅېده او توره وسره وه نو توره یې زر راوویسته او په یو خراب پانی د قاضي نه هم سر وو او سری د دې وزیر نه هم سر وو. دا خبره چې د دغه ولیده د بوډا نن بای ولیده دی هریان هریان نه واکه پاکه دی چې خدای پاکه تا څنګه چلې مالک زما سره دومره وخت کال نیم یا سه پوره وخت چې کم دی نو د زما سره نه کوري وکړه پخلی را سره کو د دو د لاسه ما هوټل دونه چلېده او ما ته دام پته نه و چېر دا الک دی که دا جنۍ نه دا خو پاصل کې جنۍ ده. بیا د بوډا نن بای وو چې یاره د شکار دی چې دا خورشید بدن چې دا نو دا خو جاول زما سره چې ونو دا هلک په شکل کې ونو زما ورته زوی ویلو د زوی په ځای را سره وه. نو اوس چې جنۍ ده نو دا زما لور ده او دې چې مالا کم مال دولت ګټل دی او دې چې مالا کم کاروبار چلولی نو هغه دومره دی چې زما اووه پیړۍ اته پیړۍ په هغې باندې
چی لو پری پیو کینې نشه ختموله او زه چې کم ده نو اوس بدا زما لور ده نو زبې شکار کوم چې بادشاہ سلامت زبې دیواره د دې واده جوړو ما دب دوباره ناوې کوم او ته برازي او دوباره بدا په جون جوړي خبر درانه خته خو په مسته او خو په خوشاله باندې نو بادشاہ هم دې خبره ته تن کې خو د چاره د دې دومره خفغان او ازمایښ نه پس دا هم د خوشاله خبر ده او دارور او دا کم خپل پلار چې دې دا هم خوشاله جوړ لور مونږ ته میلا شو دا خبره کوم د خوشاله ده نو د خورشید بدن دوباره واده جوړ شو دوباره اغه ناوې کړه شو او غیر چا پیر چې بچو خبر اورید نو حیران بشو چې ردا څنګه جی بکار دا پلان کې وټل کې چا غاله کو اصل کې جنې و نو د چا په یقین نه راته چر دا بسنګ شول د خورشید بدن دوباره واده جوړ شو دوباره اغه ناوې شو او دغه بډانن بې چون اغه چې سن مردا اغه نړ نه کېده شو اغه پاغه واده باندې خرچ یو دا غیر پاره جس کالی و مالی او جس سمره خرچو راغې پیو کړه او د بادشاہ طرف چې کم دین او جنج راغه خو په ډنګړه ته باندې خو په خوشاله او خدا غانه بجانه به کېو دا خلک غړې دو خوشاله نه وی لکه نه واده چي کی نو خورشید بدن په ډوله کې کینه ولا او واپس بوتل نو داغه خبر خو ختم شو خورشید بدن چې کم دین خو په خوشاله او په مزو باندې خپل ژوند ته راو خو یو شیو کې پاتې شوی رہے چې کم کې دي چې باج مارګرو بوته خیال چې لګره پلان کې سړی سره چې جوړو تا ته پته رہے چې کم شپان کې دی شپان کې وګي پاتې شوی چې شپان کې چې کم دوه ګناګارانو خو قتل کړ نو په دې خبره کې خو شپان کې مرغه لګ داغه سره وایسه کړی نو شپان کې چې پاتې شو نو هغه شپان کې لا د بډانن بای هغه شپان کې لا داغه د ګړو بيزو او دا کم مینې تختی دل داغه تاوان ولا ورکو ا دوی چې ته خپکیګه ما دغه سات اوان شوی دی او تا زما لور ته یعنی خورشید بدن ته سو نقصان نه رسوله تا ته سو سزا نه میلاو شوی او الټه بتاله زستاره دی ګړو او د بیزو تاوان درکوم مشپل کینه داغه تاوان ور کی داغه دیو پډابل ول تاوان ور کی نو غزال خوشاله هو چې مړه جنې بتان درول پیچې رات میلاو نو دا وزمو خیسه او مزیدار او خوندور قصه کما تاسو دی ما به چې زما د خوخ قصه نو تاسو مم اوری دلی امید دار چې خون به تاسو هغه سه بل چابم تا تکړی بل چابم تاسو تکړی خو ما هم تاسو وکړنو خون به تاسو هغه سه نورې هم دا چې مزیداری او خوندوري او چې کوم دې وګړي خسیره روان دي کو به په موخه او موخه نو ګوره به خیری او ټول مشرانو کشرانو خوین درونو مسافرو او کلیوالو منوالو ته زما بیا یو ځل بیا سلام دی او بیا ډیره ډیره شکریا د خیسو بابا ته پاره ما واتس اپ ګروپ هم جوړ کړی دی نو کوم مرګري هغه جوین کول غواړي هغه ته راتلو غواړي نو داغه لینک بازو په ډیسکریپشن کې په کمنټس کې به هم پین کما نو که څوک راتلو غواړي نو په سر سرو ښه دغه زمونږ قصو او ډیره تیر شو د ماخام بانک کې دوه ولر پټی تر کوښه مې په لنډو ما چې تاسو سره قصه ریکارډ کما او په دې شنو بوټو کې او پرې شنکو کې ناسومه نو قصه مې هم وکړل تاسو اوس تیر شوې ده نو نور ډېرې خبرې بنه کوم چې ویډیو واسي په زلوک دی نو انشاءالله تر بل قصې پورې خاد او بد وسې الله خصاته الله خوشاله ساته مال اجازه ترا کوي د الله په امان.